ریحام خان، امریکا ته پر راتګ تاسو ته هرکلی وایو، او د وایس اپ امریکا ډیوه ته د وخت را کولو مننه. که مختصر راته دا ووایي چې دا دوره مو ذاتي دوره وه او که د یو تنظیم یا د ادارې لخوا را بلل شوي وي. تھینک یو جی، ډیره ډیره مننه. او زه بس اوبویسلی ذاتی لایف خو مانا بالکل هیر شوې ده، نو ایجنډا باندې راغلی یم. او ایجنډا اوبویسلی پاکستانیز او د خپل خلکو دپاره آواز راوچتلو دپاره راغلی یم. تاسو ښه خبرې چې ایکچولی پلان خو بل شانتی و، خو راتلل نه پس پاکستان باندې سیا عذاب راغلی دی د سیلاب زدگانو دپاره. پکار دی چې دلته خلکو سره انفراسټرکچر باره کې خبرې، پلاننګ کې خبرې. نو زما پلان خو دا و چې پولیټیکل پارټیسپیشن ښځو دپاره پاکستان کې او دلته ورلډ اوور فسیلیټیشن دپاره خبره به کوم، خو اټ واز اے پرسن ټو پرسن کانټیکټ. نو ڈی سی سینٹرک او بل زما فلم میکنګ هم روان دی، هغې کې هم زما ایجنډا تشتا دی چې د پاکستان دپاره او پاکستانیانو کم چې بیانیا دنیا کې جوړه شوې ده د هغې کریکشن پکار دی. پکار دی چې زمونږ خلک خپل سټوریز، خپل کم چې مسائل او مسلې دي او کم چې زمونږ پرابلمز دي دلته هم او اوورسیز کمیونټیز کې، هغه پخپله مونگا اولیکو او دنیا تو خایو. ځکه چې خلق زمونگا باره کې عجیب بیانیا جوړ کړی دی ان اغي کې کریکشن پکار دی. د پاکستان او د امریکا ترمنځ اړیکې خطر په روان دي. د امریکا لخوا د سیلاب زدگان د پاره 1.5 میلیون امداد اعلان هم شوه دی. دته تاسو په کم نظر ګوري او د دواړو ملکونو ترمنځ څنګه تعلقات پکار دي؟ گورې زمونږ اوبویسلی امریکا سره کم چې پاکستان تعلقات دي، یو اینٹی امریکن سینٹیمنٹ ووٹ بینک دپاره خلک استعمال وی، خو که امریکن ایڈ ای، یو ایس ایڈ ای، یونیسیف، یو این ایچ سی آر، دا مونږ خو مطلب پورا ژوند می دا کتلی دی چې ڈیورنگ نیچرل ڈیزاسٹر که ارتھ کوئی کی یا ریسنٹ فلڈنگ کیم دونه زیات امداد یو ایس ناراضی. او دا پکار دی چې دا مونگا سٹیٹ لیول باندې، پولیٹیکل پارٹیز، ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ لیول باندې دا اپریشیٹ کو. ځکه چې زه اوس راغلی یم او ټول کم چې لوکل پالیټیشنز دي یا لوکل ایکټیوسٹ دي، جرنلسټان دي، هغه ما ته فرسٹ اینڈ فارموسٹ دا تپوس کوله چې ستاسو کلی کې او ستاسو کور کې خیریتونه دي. ځکه چې موږ ډیره زیاته ډسٹرب شوی یو، نو خلکو کې دا هیټ پالیټکس تش خپل مفادات لپاره دي او دا ډیره خطرناک خبره ده. اوس هم فلډنګ کې ټولو نه غټ امداد یو ایس ایڈ او امریکن گورنمنٹ نہ راغلی دا، نو وائی آر وی میکنگ اٹ کانٹروورشل؟ سو اٹ از ٹائم چې دا یو ایس پاکستان ریلیشن شپ ریسیٹ پکار دے. زکر راغلی ام بیکاز خلق بدا دلتا سوچ کئی چې دا ټول پاکستانیان چې دی ټول ایکسٹریمس دی، ټول ہیٹ پالیٹکس کئی، اینٹی امریکنز دی. او تاسو خو خبر ہے مونگا خو پورا اسلام آباد او خیبر پختونخوا مونگا خو ٹول نزیات مطلب پاکستان کے خود و نزیات امریکنائزیشن دی او خلق امریکن ایکسنٹس کی خبر ہی کئی جامی دا امریکنز او کم سیاسی لیڈران دا اینٹی امریکن سینٹیمنٹ راوچتئی اور اینٹی امریکا خبر ہے اس لوگ نیرنگ کئی اگر کینے ٹی وی باندھے او امریکن لیبلز، امریکن شرٹس او امریکن ڈیزائنر لیبلز یا چولی. اس امریکہ کے ڈیر زیادہ ڈیٹیچمنٹ دے پاکستان سارا، نو دس از اے ویری ڈینجرس سچویشن اوورسیز پاکستانی، اوورسیز امریکنز پارا ایز ویل ایز زمونگا کمچی. اس سچویشن دے پکار دا دے چی یو سائڈ باندھے بالکل ایکسٹریم ٹلٹ نہیں، یو بیلنس ریلیشن شپ پکار دے چائنا سرا ہم، رشیا سرا ہم، اینڈ اوبویسلی امریکہ سرا ہم. دارا تو وہی چھ تاسو خو سیاسی طور ډیر فعال کردار لوبوي، پر اتلن کی کې مو د ټول ټاکنو کې د برخه اغستو س اراده ده او که برخه اخلي نو د کم سیاسی ګن لخوا به پر ټول ټاکنو کې برخه اخلي تاسو؟
اوس پورې خو فیصله نه ده کړې او ځکه نه دي کړې بیکاز جمهوري کس لپاره پکار دی چې جمهوري فیصله وشي. نو زه خپل وروڼو سره خپل اوورسیز کمیونټي سره مشوره غواړم چې تاسو څه غواړئ چې کومه پارټي بخښي واٹ ول بی اے ګډ فٹ فار می. او ټولو نه اول دا مې پکار دی چې کوم پارټي ما ته اختیار راکړي چې زه خپل خلکو دپاره پښتنو دپاره خپل حلقو دپاره خپل کلی دپاره خپل ایریا دپاره اتورټی راکوي چې زه سپا اوبو د زمونږه جنکو دپاره پیغلو دپاره سو ایجوکیشن دپاره فنډز یا س اتورټی راکوي او کنا. ځکه چې تش دا ایم پی او ایم این اے او منسٹر لیول میں ندی پکار اللہ پاک دی رضا تا رحم او شکر دے. نو کا اختیار نشتا نو پارٹی یا پارٹی پوزیشن زمان دسے یو گریڈ یا انٹرسٹ نشتا دے کہ بالکل دلچسپی میں نشتا. نو زدا غواڑم چیز مونگ پشانتے زمان پشانتے خزی رمخ کے راضی پارلیمنٹ کے لوکل پروونشل اسمبلیز مین پارلیمنٹ کے نیشنل اسمبلی کے سینٹ کے نو دا به فیصلہ یو زے بکینو ادے بار بار کے با ان ڈیپ مشورے بہ کو او بیا ڈیفینیٹلی ستا سو ہیلپ سرا بدا فیصلہ بہ انشاءاللہ. خو اس پورے فیصلہ نہ دشوے تا سو بالکل کلا رکھے نے. آئی ول ناٹ تھرو ا سرپرائز. انت دا وخرا کولو ڈیرا مننا.